السلام علیکم خوږو ملګرو، څنګه تاسو؟ امید درم تاسو ټول به روغ جوړ او خوشحاله یې. نن در سره د ډرامې د نولسمې برخې باره کې معلومات شریکوم. د برخې په شروع کې امتیاز نه خپل ملک صاحب تپوس اوږي چې اوس به ته د خپلې ښځې سره څه کوې. نو امتیاز ورته وایي چې د هغې سره زما ډېر حساب کتاب پاتې دی، ولې چې هغې په ما باندې د مرګ حمله کړې ده. بلخوا میرا عرش ته راغلی ده او د هغه په دفتر کې هغه ته ټوله کیسه تیره کی او بیا ترې تپوس اوږي چې ستا سره داسې واقعیا شوی وی، نو تا به ته داسې سړی سره څه کولې. عرش ورته وایي چې ما به هغې مړ کړی وی، ولې چې هغه ډېر زیات ظلم کړی و. نو میرا ورته وایي چې بس د دې وجې نه زما ترور هم مجبوره شوې وه او داسې حرکت یې وکړو. بلخوا په سجو پسې پولیس راغلی وي او هغه د کور نه جیل ته یوسي او بیا جیل له عرش ورشي او د سجونه تپوس اوږي چې امتیاز ته څنګه انسان ګڼې. عرش ترې تپوسونه کوي، نو سجو ورته وایي چې انسان هغه خو زه سره انسان هم نه ګڼم چې کوم داسې کار کړی دی ما سره. دې سره دا برخه پای ته رسي. د نورو برخو دپاره زموږ چینل سبسکرایب کول مه هیروئ او که ویډیو مو خوښه شوي ویډیو له یو لایک ورکوئ، ملګرو سره یې شریکه کړئ او په کمنټ کې د خپلې خوښې ډرامه ضرور ولیکئ. ملاویږم در سره په یوه بله برخه کې. تر هغې پورې خاد آباد او بریالي اوسئ. د لوی الله پامان.